السلام عليكم. لا هيا خان ورد تنكو منغا دي امي ستوديو مباركي تمرواني او زمونغا دي يوتيوب چينل يو مليون سبسكرايبر بروشو دي دنك داغي بخوش حالي كي سملگرو تخفير علي گلي دي دالير علي گلي زمان خبال خيال داو سياد دي پخير زمونغا دي اساسات زي كرامو دغه ټوله ګټه چې ده دا زما د استادانو استاد اے آر انور صاحب پروفیسر اے آر انور صاحب استاد محترم الله دې ولی عمر ورکی شیرجان استاد بیا زموږ چې څومره هم استادان دي موږ زده کړې کړي دي د اورېدو د لارې او بیا سپیشلي زموږ محترم زړونو باچا ورته ویل کېږي هارون باچا محترم ته دغه ټوله ګټه ډالی کوم دا زمونږ ګټه نه ده، دا زمونږ د سینیر هنرمندانو ګټه ده. او ماسټر علي حیدر صاحب، صاحب ګل استاد، ماس خان استاد او همایون سخي استاد، بیا زما د موسیقۍ ملګري اسف حسین، وقار اتل، هارون پښتون ورسره ورسره چې څومره هم زما په بینډ کې زما په ټیم کې هلکان دي، نو دغه ټوله ګټه د دې هلکانو د دې ستوډیو د ملګرو ده. څومره هم چې زما دوستان دي، ما ورسره په ستوډیو کې کار کړی دی، که هغه استاد یمی خان دی، که سجاد خان دی، که وقاص دی، که فواد دی، د دې ټولو سره چې ما کار کړی دی وخت په وخت دغه ټولو منندوی یم. نو دغه زما ګټه نه ده، دا د ټولو ملګرو ګټه ده. سجاد راغلی د ځان سره یې خواږه راوړل، د پښتنو هغه دود دستور دی چې یو ځای ته ځي او مبارکۍ له نوڅه خواږه راوړي. دغه شان دي زما په زړه پورې زړه ته رانږدې دوستانو ډالۍ راولېږلې، د کیډاټ په خوشحالۍ کې، د کیډاټ د پرانستې په خوشحالۍ کې. نو ما غوښتل چې دغه خوشحالي زه یوازې ونن منځم او زه هماغه ځای ته راشم کوم ځای نه چې ما د موسیقۍ شروع کړی دی، د استاد یمی خان ستوډیو، د اسرار اتل دی یاد په خیر وي، زما د دوستانو دی یاد په خیر وي. نو ورځو ګورو چې یمی خان سره وګورو او دغه خوشحالي ستاسو سره په ګډه ونمانځو. راسره اوسئ. ملګرو سجاد خان کې کراوډ زما 1 ملیون سبسکرایبر کړو. ما دا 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 ما ګوره ما شروع د دې نه کړی دا، نو ما زه به دا تحفه د ګلونو دا ما ته ډېر په مینه باندې چاره لېږلې ده. او ما ته د مینې سړی زما د موسیقۍ زما د شورو زما د آغاز او دغه چینل په 1 ملیون سبسکرایبر پوره کېدو، نو ما ته د مینې سړی ته ښکارې دی. نو زه به سجاد ته، جهانګیر ته خواست وکړم چې دا د ګلونو دا ډالۍ مونږ ته لګي. راشه زما سره دا ونیسه. استاد یمی خان ته د ګلونو ډالۍ لاس پکې ده. استاد یمی خان په ستوډیو کې ولاړ دی. او دا د ګلونو ډالۍ به مونږ ته ورکو، اوس برور مونږ خپل خوراک مراکو کړو که نه. د کیډاټ د ستاینو مننه. ثانک یو. خوشاله اوسئ. کوم ملګری چې نشته په دې موقع باندې هغه ټول مس کوو، ټول دې راته ښه ده بادي. اوس به مونږ ورو خوراک هم کوو او د کیډاټ د مبارکۍ هم ډېره زیاته مننه ټولو. زما د 1 ملیون سبسکرایبر پوره کېدو هم ډېره زیاته مننه. اوس به مونږ ورو دغه خوراکي مناکي وکړو. تاسو راسره اوسئ. سپلای په کولونه سپلو باندې دا نو غوړ هاو ټول ساکه دا پکې استاد سلام مبارک. بیم ډیر ښه ده، بی انتهایی ښه سیزونه مرا پیدا کړی. بس دا هم شروع کړو دغه د کولو ته مبارک دغه کاروبار او دغه چینل او دغه شان کامیاب راته شو. Thank you.
گرانو ملګرو زه د ټولو کتونکو د ټولو مینوالو د ټولو دوستانو چې هر چرته مندویم چې زما دغه کاروبار چې دی چې ډاډ دی ته هرکلی وویل مینې راغله زمونږ باندې باور لري او زما د یوټیوب چینل 1 میلیون لسو لکو ته ورسېدی نو چې څومره هم دغه ملګرو خوښ کړی دی دا څومره چې راسره دی دې ټولو دی یو میلیون خلکو منندویم او ما په ویلو کې په اوله کې ما ذکر وکړو چې په دې کې یوازې زه نه یم په دې کې د ډېرو لویو استادانو مینه ده د هغوی کړاوونه دي په کې نومونه مې هم پیدا واخیستل نو زه ستاسو د ټولو کتونکو هم شکر ګزار یم د موسیقۍ دغه چارې چا چا مخکې ولیدي چا چې کار کړی دی ژبې د هغې هم منندویم چا چې مونږ اورېدلي یو د هغې هم منندویم نو کور مو ودان خال راته اوسئ بریالي راته اوسئ مونږ به دا خپل خوراک وکړو او تاسو چې هر چرته خوشحاله اوسئ.